أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون دادا سورہ حج آخری آیتوں میں دینا ما کے استاد خیالی اور دین مضمون تیر شو اور دغا مضمون کی او طرف احکامات بل طرف دغا اہل کتاب یہود نصارا مشرکان ددی متعلق ہم پتی اور وی مضمون اور وی عبرت و نصیحت دغا مسلمانان تا مسلمانان سکول پکار تھی پدی باندی اولوی یعنی خستہ انداز کی مثالون سرا سراحتن یہ مضمون تیر شو دے دوست اخری آیتون ہے پدی اخری آیتون ہے کہ اللہ جلی شان ہو مسلمانان ہوتا چونکہ دا مسلمان او بیا خصوصا پا مسلمانان ہوتی دا نبی علیہ السلام عمر دا دیر دیر لوی شان دا شان چی سمرا لوی دی اب عمر دا دا زیمواری بیلی چونکہ دا اخری امت دی او کلام پاک قرآن مجید دا اخری کتاب دی اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ اخری پیغمبر دی دا نبوت دروازہ بنوی علیہ السلام بانے دا بند شد دا دی امت دا یعنی زیمواری دا لگا کہ بچکل تعلیمات پا دا پیغمبر اب خلقو کی ختم شول کتابونو کی با تحریفات اوشو خلق با گمراہ شول اللہ جل شانہ و بل پیغمبر رو لے گا لیکن نبی علیہ السلام اخری پیغمبر ہے نو دا نبی علیہ السلام چی دا اخری پیغمبر دی نو اس تر قیامت پورے سلسلہ دے رہا دا قیامت پورے زمانم دے رہا دا تقیبان گورا سورلس نیم سوا کالو شو دا نبی علیہ السلام قیامت تا دا اللہ پا علم کی دا سمر وقت پاتے نو اس تری دین خدمت اور دا اللہ دا پیغام کم پیغام بچے انبیاء علیہ السلام سے بولو یعنی حقا بے دی خلق دا بیانولو اگر زیموالی اللہ بچے کم پا انبیاء باندی اخوا اگر زیموالی اللہ پاک پا دی امت باندی دا زیموالی لیکن دا ہوا اشتباکو اللہ دا سو برا کڑی اللہ دا دم علیہ السلام پا اولاد کی دا نبی علیہ السلام امت دا بکی اللہ پاک غورکو اور غورک امت دی مطلب اگردو دا غوروالی سو وجہی دی ایک خویو افضل اٹھول نلوی وجہ دار چدا دا پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت دی انداہو دا ہو امت اللہ غورکڑ امت دا انبیاء حق ڈیوٹی ادا کون کے انی مطلب دا سے دا امت دی دنیاوی او اخروی دوڑوں اعتبار سر اللہ دی امت لے علوی شان او علوی امتیاز ورکتا ہے مخ کی انبیاء تا چکل دا دی امت فضل بیان شوئی نو اگا انبیاء دا درخواستو نو پڑا چی اللہ یعنی مونگ سو کی دا امت مونگ لرا کی و چکل بیا بار بار والدی دا بینا کی دا چی دا زمان دا احمد علیہ السلام امت دی بیا انبیاء پا دی امت کی دا پیدا کی دو درخواست کرش اللہ دی امت کی مونگ پیدا کی یعنی دمرا لوی شان اور دمرا لوی دسی دنیاوی اعتبار سرم دسی اخروی اعتبار سرم دلیل اخری آیتونو کی اللہ دلی شان ہوئی ذکر کیو دارک یعنی شاتم کے شبیل بیو بسی بارکی چی دا امت با پرس دا قیامت اللہ رب العزت چی دا شرف دا عزت و دا امت بزرگی اللہ تمام یعنی سو انسانان اولاد دی پیش کئی نو داغین طریقی کار بدائی چ اللہ جل شانہ باوجود د خپل علم او باوجود چې فرشتو لیکل کړی دي او باوجود چې اللہ جل شانہ سے دی علیم بذات الصدور دی هغه علیم اور خبیر ذات دی اللہ رب العزت په امتونو نه تپوس کی چې تاسو ته زما پیغمبران تاسو ته پیغام را رسول دی اتما به حجت په فکر ناغي به انکار کوي چې اللہ مو ته حسن نه دی را کړی اللہ سره د علم دغه انبیاء نه تپوس کی دغه انبیاء تاسو زما پیغام دی تا رسول نو اہی با اقرار کی آو اللہ ستا پیغام ہوں دی تا رسول
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. شاته آیت مبارکم کې شو چې الله موږ دې پیغمبرانو نن تپوس کوو او دا پیغمبران چې موږ چاته لګلې موږ هغه نن تپوس کوو، یعنی امت نه هم الله تپوس کوي، پیغمبر نه هم الله تپوس کوي. نو انبیاء به اقرار کوي او الله، امت به انکار کوي، امت به گواه غواړي، دلیل غواړي. هر پیغمبر با دا امت، د نبی علیہ السلام دا امت، دا به مطلب گواه کوي الله چې موږ دې ته پیغام ور رسول یو، موږ د دې سي، موږ د دې گواه یو. داسې دینه به تاسو کې چې تاسو کوم مطلب پس زرګونو کال وروسته وي، وګور عادیان سمجیان موږ نه ډیر مخکې تیر شوی دي، قوم شعیب، قوم لوط، فرعونیان، نمرودیان. نو چې موږ کله تاسو کې دي امت نه، چې مطلب تاسو سره څه دلیل دی په دې باندې چې دې پیغمبرانو خپل خپل امتونو ته دا پیغام ور رسول یو زمای طرف نه، دا امت په جواب ورکړي چې الله موږ تستا پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو، او هغه په حقانیت باندې دا قران سره دا یو دلیل دی. دا مونږ په دې قران کې کتل، هغه تاسو ګورئ مونږ په دې قران کې دا واقعیت بار بار اور کړو. نوح علیہ السلام نه نیم سو کال خپل امت ته دعوت ورکړی، دا چې قران گواه دی. دا خبره مونږ د قران نه معلومه، زمون 100% کلک یقین دی، ان مطلب سے زمون ایمان دی چې دا قران پاک د الله حق سچ کتاب دی، او دې کې سچ دی، دا حق سچ دی. لہذا پدې کې دی چې شعیب علیہ السلام خپل قوم له دعوت ورکړیو، دا رنگ صالح علیہ السلام خپل قوم له دعوت ورکړی دی، لوط علیہ السلام خپل قوم له دعوت ورکړی دی، هر پیغمبر خپل قوم له دعوت ورکړی دی. او بیا به نبی علیہ السلام پدې امت باندې گواهی کوي چې او زما امت رښتیا ویلی دی، زما امت څه کوي، دا به یو لوی شرف او یو لوی امتیاز وي چې مطلب قیامت کې دا امت را مدد کیږي د دې گواهی باندې الله جل شانو سے کوئی فیصله کوي. دا سي دا دې امت او امتیاز او دا دې امت زیموالی دی، دا دې امت یعنی دا دې امت په وګو باندې الله پاک هغه زیموالی کې دا کم زیموالی به چې مخې الله پاک سو کولا انبیاء علیه السلام دا ورکول دا سي چې مطلب دې بده الله د دین سے کوي خدمت کوي، څنګه انبیاء د الله د دین خدمت کولو کا د توحید او د الله د طرف تر را بلنی، یعنی دا خواري او دا مهنت انبیاء علیه السلام وکول، اما خواري او مهنت الله د دې امت کو ګو باندې کیوا هو اجتباکم بل کنتم خیر امه اخرجت للناس. تاسو یو بهترین امت یې، تاسو یې یو بهترین امت یې. او دا آیت مبارکه کې چې کوم شرطونه الله ذکر کړی دي، په خو طرف تر را بلل کوي، بدن او من کول کوي، د الله په ذات باندې ایمان ساتي. نو عمر رضی الله عنه فرمایي تو څوک ځان خیر امت اشماردل غواړي، د دې آیات دا شرط پوره کوي چې دې به امر بالمعروف او نهي عن المنکر کوي. داسې ولتکم منکم امه يدعون الى الخير، مطلب ډیر داسې آیاتونه دي چې الله جل شانو هغه نه د دې امت دا زیمواری څه کوي، دا ثابت دي، دا زیمواری د علماء ده، او دا زیمواری څه ده، یعنی دا د هر امتی ده. داسې چا چې لا اله الا الله محمد رسول الله ویلی ده، دا د هغه زیمواری ده چې مطلب لکه دې څه کوي، دې به دا الله د دین خدمت کوي. لکه الله مو تاسو مطالبه کوي په قران کې، یا ایها الذین آمنوا کونوا انصار الله، اے مومنانو دا الله امداد وکي، دا الله امداد وکي، او دا الله امداد، دا الله د دین مدد کوي. دا هغه په جهاد وي، دا هغه په تبلیغ وي، دا هغه په تصنیف او تالیف وي، دا هغه په تور وي، او هغه په قلم وي، او هغه مثال کې دوه په تصنیف دي، او هغه په مناظره په میدان کې دي، په هر اعتبار سره دا الله د دین خدمت. اگر حضرات صاحب کرام په هر شوبه کې دا الله د دین خدمت کړي، په دې آیتونو کې الله جل شانه د دې امت یو ډیر لوی شرف او یو ډیر لوی بزرگی او لوی صفت چې مطلب د دې امت او دې امت ته چې کوم نوم ورکړی شوی دی، چې کوم نوم دی له ابراهیم علیه السلام ورکړی دی، هغه مسلمین دی. د مسلمین معنی تابعدار، فرما بردار، اے تسلیمیدون کې غاړه ایدوسکون کې. او دا به یو زمون نوم چې ابراهیم علیه السلام یې دنا هغه فرما بردار سره، فرما بردار خو پیژنې تابعدار، اندار یعنی غاړه ایدوسکون کې. او سوچ یادوي زه دا ته تسلیم شو مراسي، نو دغه مطلب لکه موږ د خپل ځان الله او د الله رسول او د الله دین د الله قران ته د خپل ځانونو تسلیمو. او تاسو وښیو څوک چې ځان تسلیم کړي بیا دا هغه مطلب څه شرایط وي، دا هغه مطلب څه خپل خوخه وي، دا هغه خپل ځان تسلیم کو. داسې نو زمون نوم د تسلیمې دا ابراهیم علیه السلام کې، زمون نوم د فرمانبردارې دا ابراهیم علیه السلام کې، او زمون نوم د اطاعت
دا ابراہیم علیہ السلام کی دی یعنی مطلب چرتا د دې امت شرف ذکر کړو نو هغه ابراہیم علیہ السلام واقعا مسره مطلب د ذکر شو چې ابراہیم علیہ السلام تاسو نوم تا کی دار او فرمانبردار کی دی چې د زندګي په یو موړ دی او تاسو نه فرمانی او سبا کوي یعنی نا قدرې بنه کوي دا څه ویږي یو ډېر عجیب آیت دی تاسو ګورئ تا یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو یعنی څوک یعنی ارکعوا رکوک وسجدوا سجدی وکے وعبدو عبادتو کے ربکم دا ربل وفعلو الخیرا اور دا خیر کارونو کے لعلکم تفلحون دا پار دی جتا سو کامیاب شے امید دی جتا سو کامیاب شے اللہ تا رکو کول اللہ تا سجدی کول دا اللہ عبادت او بندگی کول اور دا خیر پا کارونو کی مطلب لکا سکول پل زندگی صرف کول امدہ دا کامیابی اللہ امدہ دا کامیابی اسباب دی کم چا اللہ تا نشان موسیقی کردی دی دا ذکر کڑی دی وجاہدو او جہاد کوئے فی اللہ دا اللہ پلار کی ایلا اللہ پا حق کی حق او جہاد ہی سنگا چی دا جہاد حق دی مطلب بعضی مفسرین دا دی مانا پا جہاد سرانا سرانا سنگا چی دا جہاد حق دا اللہ پلار کی جہاد کوئے چونکہ دا جہاد دی شاد سر دی او جبا مناسبت دا شاد رکو سجدہ عبادت و دا خیر کارون او کو رہے مثال کے دو پر یعنی جہاد کے دا دشمن نظر دا دا مسلمان دا مجاہد نظر سی دا پا دشمن باندی او پا خپلا غالبا پا خپلا فتح باندی او دا دشمن مطلب لکسی دا پا مغلوطیا باندی وی او دیسے کئی جہاد کے دیر خپل زان مطلب دیسے کئی دی قربانو لو تا دیر زان میدان تا کس کڑی وی دی شاہ دا مطلب لکا نرازی دا خزو دا بچو دا وجی او دا دنیاوی محبتو نو کارون دا وجی مطلب دا اللہ عبادت او بندگی او اللہ تا عجزی او دا خیر کارون مطلب دسو کے لگا سنگا چھو مجاہد کی لازلی دا غد 100% مطلب لگا سی یعنی دا غد اللہ رضا او بلکی دا غد اللہ پا رضا کی دید دی چھپل زان نم دیوشی او دا اللہ پا عبادت او بندگی او دا خیر پا کارون کی دی چھپل زان نم وقت دیوشی او باز مفسرین مانا ان پا کوشش باندی کڑی دا چھ تاسو دا شاد جگم رکو سجدہ دا اللہ عبادت او بندگی دا خیر کارون پا دی کی تاسی کوششوں کے سنگ چھ مطلب لگا حق لیکن اللہ دا عبادت او بندگی کی دا سی کوششو کے کاغا توری سرے کاغا پا قلم سرے کاغا پا جب سرے او کاغا مطلب پا تصنیف و تعریف سرے کاغا پا میدان کی بھی کاغا پا منبر و محراب کی بھی ان دے سی کوشش اوکے دا اللہ پا عبادت او بندگی او دا اللہ دین دا پارسی میں چلا گئی حق دے دا سی او حق نو چرتا دا کنش حق نو دا کنش و ٹھولی منم اللہ دا یعنی دا سرم سکو دا مطلب بس اجدہ مانے کیے ہوگا نا صرف دا دی یو نعمت چھے اللہ مومی سلمان پیدا کرو دا دی شکریہ بے ادا نے دا سی این دا اخپل زان قربانی کھول مطلب لگو ہو رہے کم انسان چھے دا اخپل زان اللہ تا قربانی کی دا غم مقام سن رو چھت لاتھی کم انسان چھے دا اللہ پلار کی شہید چھے بروی دل اگو سلم مار کرے اور دل اگو کفن اما مار کرے ام پدر وینو کی لت پت ام پدر جامو کی چھے دا اللہ دا دین دا پارے پوینو لڑلی دی وی په دغه وینې کې راته لټ پر خاص کې تاسو هله کو غوړ وینې نجس دي وګور چې جسم لټ چې راته په مدي کو نه مدي چې کپڑا باندې لګي کپڑے یې پلیتی کو نه پلیتی لیکن چې کوم وینې د الله د دین د پاره تېښ وا د هغه وینې کوم روچت مقام لاړو چې مطلب لګه شوشو او د شهید جنازه مون په دې بنیاد باندې کو چې الله په زمون مغفرت او بخښنه وکړي تاسو دا مقام ان سر ان دوم روچت دي تاسو وګورئ مطلب یو الله په لار کې جهاد او یا کوشش مطلب اللہ پر اطاعت او بندگی کی دچ کوشش کے سینے چ داگی تو کوشش حق ادا سے ہوئی وجاہدو جہاد کے کوشش کے فی اللہ دا اللہ دا پارا دا اللہ دا دین دا پارا حق جہاد ہی سنگ چھے دا جہاد حق دے اور سنگ چھے دا کوشش حق دے ہوا جتبا ہوا اللہ اجتبا کو وارا کھڑے تاسو یعنی چنو کھڑے تاسو اور چنکڑے تاسو ساسو کیا لکھتے کرے سڑے سرو رکھ لی یا ٹماٹر رکھ لی مطلب دیکھیں خستہ خستہ گوئی اور تل کی اچھی دسے اللہ جل شان ہو اچھ تباہ کو دیدے وزہ ہر تپار علماء دا مثال اور کردی چا اللہ جل شان ہو امتا غنم مطلب لکھ سکڑا دا نبی علیہ السلام یعنی دا امت دا آدم علیہ السلام پر ٹھول اولاد کی اللہ پاک دا آدم علیہ السلام پر اولاد کی دا نبی علیہ السلام امت سکڑی دی دے وارا کڑی دا دے دو جو چاہتا سپک مگو رکھتا یہ مطلب گئی ہو بیتا سکو دا یو بل تسپک نہ ګورو مثال کې دوه کومه تاسو ټول د نبی رسول الله متيان الحمدلله نو چا په کړی چا په کړی
دا اللہ په دې سبق کړه او چا به سبق په دې وجه مګورې سبته لګي مثال کې دوبر الله اغن یو لوی یو کامل جوړ کی اغن الله یو بصیر جوړ کی اغن الله را ولي خپل ولي ته نه جوړ کی داس دا عبرت ته پاره او سبا به پرانا کې دې سبرو کې دې زمګي جمعه دې دویم چت اغه راوړې داس او دا دیوال ته ګورې دې طرف په دا دیوال کې خښتې لګېدلې دي ار خښتې ګډې وډې خښتې دي داس سبق کے ڈیر زیاد شارٹے جو بٹو کے خط نہ ملا گئے دا اللہ نے کسی دے دیل اتفابات پر خیلی دا سا دا خط تا ٹھیک دار نمون پر دریز روپے زر خط تا وارا سا آٹے نہ ہو زر تا رسی دلی ودا سا نا خبیلے تا برانون تا پرتا و بیا مون خوبی زلما با تا پیپ نیولی ودا سا بیا چھ لگو لگی نا مخیم خب پاکی کی کم لگو لی تو گو رے دا اللہ نے کسو غد نالو خط را لی چھ تو لگی با جمعات پر لگی جمعاتی نو بچر تزی جنت تا بزی نظم مستاز بزی کورونو پر لوی لوی پلازو بلڈنگوں کی جا کم ماربل کم تیلو لگی دی جگہ دنیا سے چھ دنیا کی دا ٹول پٹول ب جہنم بزی سی وے جمعتوں نہ او گورے دے نالے خفترالی او گورے مدد اللہ دے بوسو خفترالی کو جمعت کو لگی اس کو دی بوسو کلاڑ تو کی لاڑ تو کی شوس نہ تے بخل کر دے دل ہر قسم گندگی ہوتی ہوئی لیکن دل جمعت کو لگی دی مطلب چا تا سپک مگو چا تا سپک مگو رے بیا خصوصا نہ ہو نبی علیہ السلام امت دی دا اللہ ورکلی شوی امت دی سنگ مطلب لکھا سبق گورے دے دا وجہ حدیث پاک کرا دی بدتری نظام با اللہ حق کس لور کئی چیو مسلمان تا داغد غریبے دا وجہ سبق نظر کئی دا سی ودون خادر کے افساس کیا لی غریب تا سنگ استوڑی مشی کے مالدار تا دی اللہ اسمان آمان باندی کی ٹیٹ پاس پتا کی گو پاک پلک پتا پر کی غریب لدہ اللہ اسمان حلی روجی ورکی دا سی وہ مطلب دی غریب تا ندی غریبے دا وجہ تسبق بولے کنا مدم دا رنگ کاٹا نہ چولے دا مخ کی روسو تلک شان مشین نو والے الگ شان اس کوٹ موٹ واس کاٹا چولے دا سو الگ دا سی گاڑی کی راغل ہوتا وہ ٹٹ پاس کی غریب پیدل راغل ہیرے نے کپڑے دی مطلب دا سوالی روج ہوتے بدتری نظام با اللہ ہر انسان لو کوئی جو مسلمان چونکہ دا مسلمان دا اللہ پنے اس دم رتبی مقام دی پر میری کی دارے ویت دا وان اس مگر وان اس منشی دی پر مسی دی دا ٹول ہر صدر ہم بر ہم کا اللہ ہی سے اس پروانکم دیو مسلمان زڑ دے تکلیف کو واتا ہوتا سی دیو مسلمان زڑ مازارا والے دے مسلمان پر زڑ کی ایمان دے دے مسلمان پر زڑ کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اقرار دے اور ٹول نلوی صفت دا محمد رسول اللہ مدی دے دا اللہ ورا کڑے دا سی ہوا جتباکم ہوا اللہ اجتباکم ورا کڑے تا سی وما جعل عليكم او نيل ايش بتا سبان في الدين بدين كي من حرج ستنگي سو مشکل لوگوں نا بدين کی اللہ نے ستنگی بتا سبان نہ دے کی جو مطلب اگر تا سنی شے کولے بتا حکم و شاب اسمان تبا کھی دے پے عبادت بنا ہوں بے اسمان تے قدیش اسمان تے قدل زمین دے وس کار نہیں اللہ دے سی بوج نہ دی کی پم کو تا سبان دے پیزے وقت مز دے ہو ہر انسان کی دا استعداد چھتا دا قربانی دے نکال دا ہر انسان کی دا استعداد چھتا دین پر باب کی اللہ سختی نہ دے دین پر باب کہ اللہ تنگی نہ رہے خوف فراخی اللہ جل شان ہو دین پر باب کی ممتاز اللہ راکڑ دا ان سے عبادت و بندگی اللہ پر ممان دین نہ دا اچھو لشداغی پر ممان کی وس اور طاقت نہیں دا معشوم تم خیالی کر معشوم نابالے گا دی اگر مثال کر دو پر بیچے کل انسان بودا شی اگر 70 سال نفس دس را عجیبہ معاملہ شروع شدہ سی اگر در روایت دی اخیرا کی دسی وقت راشی چی دا گناہونو فرشتی تینا خواہ کی داس دا گناہونو فرشتی تینا خواہ کی ندر آجی دل اقوال داس او گیرے مطلب پہ اسلام کی سپی نشوا اللہ چی دل عذاب ہوتی اللہ لحایا ہوتی داس سمرو لوی مطلب لکا شرف تی او دا زمانان عبادت تولا دل اللہ فیصلو کی دے والا کی تباکول زمانان پاک عبادت کی اللہ خپل عذاب واپس کی داس او ما شما ته چلو ګوري الله خپل عذابونه واپس کینو ګوره په بڑا په باندې در باندې رحم کوي پس باندې کې در باندې رحم کوي په ما شما لري در باندې کوي پیدا وي کې الله وي ما د دې هیڅ پتا ز باندې خارج ملت ابيكم د ستاسو د پلان ملت ابراهيم چې ابراهيم عليه السلام ابراهيم عليه السلام د نبي عليه السلام نکم دي او د ابراهيم عليه السلام په ملت د ابراهيم يو چونکه نبی علیہ السلام سے دی ابراهيم عليه السلام نو سي او مغه ملت الله جل شانه هغه دین الله نبی عليه السلام لور کو هو سماكم اغستا سنوم ایخی دی المسلمین فرما بردار تابدار اغستا سنوم مسلمین ایخی دی اغستا سنوم مسلمین ایخی دی دا دیر زیاد مطلب لکا سی دی یعنی یو مسئلہ شتا خو باب انشاءاللہ پر یو مقبہ نیو کو لکا خلق ہوئی کا نا اعتراض کی چنگور اللہ پا قرآن جو زمون مسلمین ایخی دی نمون زیادتا حنفیان والی گولی زمون زیادتا دیوبندیان والی گولی اب یاد رہا یہ مخصوص ڈل رہا ہے حقیقت تو مسلمین ہوئی اور دزان نہ علاوہ ٹول تو مشرک اور کافر ہوئی داس اور ان کا ڈاٹا تو اسنے راوت ہے
کله مطلب لکه یو څوک د شمار کلونه دي دې نه مخکې دا یو شرط دی داسې نو مسلمانین معنی ته اطاعت او تعبیدار فرما بردار اطاعت او فرما بردار والا مطلب لکه څه ده دا مسله ده یا یو سره ده پښتون وي ته ودې لکه ته قرآن کې مسلم ویل ځات څنګه پښتون ویل دي دا پښتون او پنجابي او دا حنفي او دیوبندي دا سره د فرق ته پاره دي دا فرق د پاره دي نور مطلب د مسلمانین معنی له دا تابعدار او فرما بردار اطاعت کون کی غاڑ کی مسلم کی وہ هو هو سماکم اخی ابراہیم علیہ السلام ستا سنو می خدی المسلمین و مسلمین پر فرما بردار و باندی من قبل د مخکنا و فی هذا و بدیکن لیکون الرسول د بار چی شی رسول شهیدا گواہ علیکم بتا سو باندی و تکونو شیتا سو شهدا گواہان علی الناس پر خلق باندی دا دی امت اغل وی شرف دی بس ستا اس کوی فاقیموا الصلاۃ المستقیم صادق چونکہ دا کم چې دا کم القابات او کم فضائل الله په دې آیاتو کې موږ تاسو ته راغله دا د الله شکریا پکاره نه ده پکاره دا الله په شکریا کې ټول نه بهترین صورت دا مونږ دی انسان مطلب څه کی یعنی دا مونږ د انتهاء د عجزې حالت دی نو فاقیم الصلاۃ مونږ قائم کې ور مطلب مونږ ادا کې عقیم قیام دا مونږ قائم اول چ هر سدی قربان چې در دې اسانه معنا ده هر سدی قربان چې خدا الله حکم دی قربان نشي تاسې د موس فرایز واجبات مستحبات د خپل وختونو سره په پاکیزګي او په صفای سره مخ کې بلی په خپل وخت کې د ټول شروط او د آداب سره خشوع وضو سره چې مطلب ستا دل دماغ ستا زړه او ستا دماغ په منځ کې الله ته متوجي وي او په خپل وخت کې په پابندې سره هیڅ قسم عذر د وجه مطلب لکه مونږ زمون پاتې نشي داسې نو دې ته اقیم الصلات دې ته وي داسې په معمولي معمولي عذرونو باندې د سر درد د وجه سفر د وجه ودو خالې د وجه مړ د وجه جنازو د وجه مطلب لکه په تاسو نه مونږونه قضا نشي داسې بلکې حتی تر دې چې موږ تاسو سفر لمزو چې موږ تاسو سره اول د موز جنازه ده چې وخت ټیم وګدو د مونز داس په دې لپاره مطلب لکه څه داسې هیلې بهانې نه جوړو دي معمولی معمولی عذرون باندې مطلب لکه څه ځان نه خلاص داس مونږ خو لوی مصیبت اوس موجوده وخت کې دا جوړ دي چې مونږ تاسو ځان لپاره هیلې ګور بهانې ګور یره جنازې له تلو مونز را نه لاو دا جنازه فرض ده کو مونز فرض ده هدا ملمانه راغلی مونز را نه پاتې شو یره الله به څنګه وعدو ولی مو ملمنو ته ولاړ روټه مقبول ولی مو په یو مستحب عمل کې وسط نی چې دیو نه کړه نه ګناګاری دی په دې ته به فرض مونږ پرې کوم مونږ ځل بهاني ګورو داس ما دې کس ټلیفون کوی دا د بینک کې مدد سره کې شر ورته کې سره پیدا رنګ سره نو کوي داس دا بینک نو کوي څنګه دا وی کې کنه کې دا پیسې باندې ګنا ما ته بینک دا هو د سود اډی داس دا هو د سود اډی او سود باندې لیکون کې گواه او دا ور کوله غسل دې ټول ته الله اعلان جنگ دې داس دې نو مطلب سود نه مونږ ته ځان سات بلکې مطلب بعضی خلکو دې فلانی بینک او فلانی بینک سٹیټ بینک والا تر هغه وخت پورې لیسنس نه ورکی تر څو چې سودی معاملې ته پوس بینک نه کړه سٹیټ بینک والا لیسنس نه درکې او زه مسله کې تلم د بینک منیجر اته مفتی صاحب ځان مستړې کو ته به چې زما بینک باندې کاروبار کم کنه او زه سود نه بچم دا ذهن سوچ کې مراول ما دې چې یو مولا ورته نیول چې دې په خپل فاری کوي کنه دې په خپل فاری ته نه خایي داسې دا څه ګره دې په خپل فاری کوي کنه دې په خپل فاری ته نه خایي دا څوک چې شراب جوړي دې فاری نه کوي فاری کوي کنه دې خو فاری کوي کنه نو کوم مطلب په فاری باندې شنو به هغه څه کې شراب اغستل او جوړول دا بیا څه شي دا بیا جېش دا کم دا کوان چې نه چې دا ټول ټول شپه دا زړه شوی موږ د مسله باندې ټول شپه ناس چې د جانیماز باندې ټول شپه تیر کړی دا او دا ډاکوان ټول ټول شپه باندې یخنې کې باندې لارو کې ناسي سمره غټه خواري کوي دا سي خواري کوي خو خواري نه کوي دا سي دا سمګلران چې ټول ټول شپه مطلب سمګلینګ کوي خلک ته وو برباد کړي پدې ایسو پدې پودرو باندې دې سمره خواري کوي ټول شپه مطلب لکه یوه دې مو مخ کې ورستو گاډي او پیسې سمره خواري کوي دا نو په خواري شې دا په ټول حرام کوي نه شي دا بیا مطلب لکه جاي شي دا سي نو دې خپل فاری کوي کنه دې خپل دولس غنټه ته غنټه دې چې یو بیا په تنخواه مې ته دې ته مګ وره وګوره دې کم نه کې ناسي دې مطلب د سود په اډه باندې مطلب لکه ناسي دا زموږ مجبوری ده زمای عزت مندو یعنی مطلب دا زما صدر شي دا د سود په پیسو دي دا کدا سره چې کاروبار کې بینک په ذریبه باندې کوي دا دې په کم ځانې ما تاسو له موږ د کوم دا
یو شارح لیکلی دی بس اس د سود نه پاک او د باران د اوبو دی کاز د باران د اوبو سی نه د سود نه پاک دی نو ارس په سود ککړ دی نو اجتماعی سود دی مطلب لکه ټول دنیا نظام روان دی ځان ته څنګه ساتي څنګه د تلینو شو دی نو هغه د مجبورې په ته په انفرادی سود نه ځان ساتي دا سی ها کوئی ګل نه پاتې فاقیم الصلاۃ قائم کے منز وآت الزکاة ادا کے زکاة واعتصموا باللہ کلکونی سے دا اللہ دین کلکونی سے یعنی باللہ اللہ کلکو مطلب کلکش پا اللہ نو مطلب کلکش پا دین دا اللہ باندی دا سری ہوا مولاکم دا اللہ دوست استاسو دا مددگار استاسو فنعم المولا دیر بہترین دوست ملگری و نعم النصیر و دیر بہترین مددگار دیر مطلب ستا مدد تم گئی ستا دوست تم دے داغ پدین پا بد لگے والی مطلب لگا سشا دا کلک شدا سی لیکن تاسو گو رہے مثال لفظی ترجمین ہم تاسو پتہ لگی دیری چی دا سورت ختمی ختمولی پا سمر عظیم و شان و خبر باندے پر دا سی وہی گئی دا اللہ دوست اللہ مددگار او اصل دا سی دی چیزم ساسو پتہ بانی یقین راشی چی اللہ زمون دوست ہے اللہ زمون مددگار ہے پتہ شہران ہوتے خسا شہری کی وی میرا ہو کر تو دیکھ ہر کسی کو تیرا نہ بنا دوں تو کہنا تو زمان خوشا کرنے چلا پھولا سے میں ستانک والو بھی ہوئے ناس ہم ہوتے ہیں تو بس تو اللہ ہی کہنا کوئی کہ بڑی مانے بے ابرا ہوشا یا ایوہ الذین آمنوا رکعوا اے مومنان رکو کوے وسجدو سجدہ کوے وعبدو عبادت کوے ربکم در اپل وفعلوا الخیر دا خیر کارنا کوے لعلکم تفلحون دا باردیش تاسو کامیاب شے وجاہدو جہاد کوے کوشش کوے فی اللہ دا اللہ پا دین کی دا اللہ پا لاتی حق جہادی ہی سنگے چی دا کوشش ہو دا جہاد حق دے ہوا جتباکم اللہ پا رکڑے تاسو وخ کڑے تاسو چھڑ کڑے تاسو وما جعل علیکم او نیدی خبر تاسو بانی فی دین پا دین کی من حر جنس تنگی ملت ابیکم داستاسو ملت دبلار دی ابراہیم چی ابراہیم علیہ السلام دی ہوا وسماکم ستاسو نم ایخی دی المسلمین فپا فرما بردارا فتاوی دارو سرا من قبلو دا مخین و فی حاضو پدے کے لیکون الرسول دا پار دی چیشی رسول شہیدن گوالیکم بتاسو و تکونو شہداسو شہداء گواہان لنا سے پہل کو باندے فاقیم الصلاۃ پس قائم لرے مزوات و زکات و داکوے زکات و اعتصموا باللہ کلک انی سے دین دا اللہ ہوا مولاکم دا اللہ دوست استاسو فنعم المولا دیر بہترین دوست ملگر دے و نعم النصیر اور دیر بہترین مددگار دے دیر بہترین مددگار دے بس چھے اللہ دا سرے دے چھاپا مارا کوا کو اللہ دا سرے نو گدھا ٹھولی دنیا دا سرے نو اے سمنشے